نه قرآن د ابو بکر نوم اغسته ده، نه د عمر اغسته ده، نه د عثمان اغسته ده، نه د علی، نه د حسن، نه د حسین، نه د فاطمی، نه چرته قرآن کی دا ویلی دی چې د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام اولاد چرته به ونه ګوري. سنی تیم واورا، شیعه تیم واورا، شاید څوک درته نشي ویلی، چرته یې نه دی ویلی، اولاد تکے نہ دے کڑے. وَأَغْرَقْنَا آلَ فِرْعَوْنَ، آل کا اولاد توینو دو فرعون اولادون رتاو خاچوک. وہ زمانے کی اولادون شتا اور دفتر کی ناستی، آگی زمانہ کی اولاد اگو وقت دے میرا تو وہ سے دیر بچی دی، مولایانو کیم بچیشتا، ملکانانو کیم بچیشتا، افسرانو کیم بچیشتا، ادارو کیم بچیشتا، مڑا ہار میں اوس خو مالا مال دے چشے دے مالا مال. وَأَغْرَقْنَا آلَ فِرْعَوْنَ، آل ویلے کی گی فالورز، مینوال منون کی. قرآن کے اللہ وی ما کان محمد ابا احد من رجالکم، محمد سرد نارینا سڑو پلار نہ دے. نو چی نارینا سڑو پلار نہ دے، اولاد اشتا، زامن اشتا، نوسی اشتا، کڑوسی اشتا، اور کی پاتی شو د فاطمی اولاد دا د ابو طالب نسب دے، دا د عباس نسب دے، دا د محمد الرسول اللہ اولاد نہ دے. ملا صاحب جان پہ کوئی کا طول عمر د مجوس نکلو پس مزہ. قرآن کی نسبون سرشتنا وَإِذَا نُفِخَ فِي الصُّورِ فَلَا أَنْصَابَ بَيْنَهُمْ. تب وہی چی نجی چی کل پکے ہوشی بیا با نسب نوی، نانا دینا مخکم نشتا. نوح علیہ السلام باندې چې کلا عذاب قوم باندې راغو نو چې زوی ولیدو چې خود خطا کی وہی مرداړیږي، ورته وی چې الله تا خو ما سره وعده کړې وه چې ستا اهل به ساتم، ستا اهل به بچ کوم، انه من اهلی. قرآن وی چې الله ورته وی چې انه لیس من اهلک، ما تا سره د اهل او د آل وعده کړې ده، دا نستا اهل دی او نه د آل دی. ولی د خزنه نو پیدا، الکا د دنه نو پیدا، کنعان د سوچا سکزویو، خو آل و اہل کی اللہ شمار معلومیگی چی نسب د قرآن پا جبا کی چا حقیقت نلری. ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، کم سڑے زیاد دا اللہ دا قوانینو خیال ساتی و دا نقصانات و دا قوانینو نظان ساتی، نو کا آغا دا حبش و تک طور بلالوی، آغا تبا عمر وی چی یا سیدنا، کا آغا دا روم صحیب وی، آغا تبا ابو بکر آواز کئی چی یا سیدنا. اب اورور وی او کچری دا آغا عقیدہ و عمل برابر نوی، نو کا آغا دا پیغمبر سکز وی انہو لیس من اہلک، اچ کلا آغا دا پیغمبر ہچ نرے. ابراہیم علیہ السلام وی پلار میں دے رب رحم، ورطوی چی نندے ہوئی آئندہ دے خلا خطا نشی. اللہ پا نزبان دے نسبنا نشتا، دا یوا فلسفہ وا دا مجوسو. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم راگے دا طول فلسفے ورانے کڑی، ایک کی وا فلسفہ جاری کڑا چاگی تا قرآن ہوئی. پیغمبر علیہ السلام او دا پیغمبر ملگری چی لاڑل ہم اقا نقشے بیا مجوس راپور تک.